کتون کو دا یو افغانې خور د پنځه بچی دی خاوند خودکشي کړې و د کلونو راسه دا ترازی انتخابی مجبور ده ضرورتمند ده او چې کله وړه ختم شي خوراک ختم شي نو دلته کې راشي او موږ یو شمیر ویډیوګانې خوم کړې دي و داسې کومک نه لري شوی چې موږ دې سره مرسته وکړو نو خپل مرسته را سره یقیني کې چې داسې قسم خلک پکې مستفید کو څه به وایي زه خدا وای ما سبې چې راتلم ما پیسې بل چانه ونیم سل روپۍ راوخستلې ما کرې په وکړه او زما د بچو ساتنه چل ما ته نور نه راځي ما کور کې رزق روزي نه و رالم بچیل ته راته لغړېدل ستاسو ځای کې ناست یم سار نه راغلی ما بچو مې رزق درک نه لګیږي بچو مې جړل دي دکاندار سل روپۍ ورکړې روټۍ په ځان ته راواخیسته نور مې کور کې درې بچې پرېښې دوه را سره راغلي دي ډېره حیرانه یم زما د ورونو سره درخواست چې ما سره مرسته وکړي پنځه بچی دي پنځه بچی مې دي زری بچو په ساتنه نور نه پیګم چې راتلم مسه مې جړاګانې مې کړې دي زما خاوند ځان نشته یو لکه ته کاشي کړې وا څومره وخت شو دا د شپږو کال به کیږي دا ته ډیر وخت کیږي موږ به مخکې رات ورسه به ملاوېدل موږ ته موږ به خو اوس موږ په خاورې په سر دي موږ ته هیڅ نه ملاوېږي ناراضي کنه تاسو ته او مخکې بار سره راتله موږ به په دور نه خوشاله موږ به تمه و چې ته به دې ځای ته راتلو اوس راځو زړه او نازړه سم خپای چې خدای موږ ته بس ملاو سي او کې ملاو به نشي دا خلک اوس دونه مرستې موږ سره نه کوي او موږ نور یو سلام نشته الله پاک هم په در کې یو نور د انسانان هم دي دې ته ګورو چې دا به موږ سره مرسته کوي مرسته کوي کتب کلب خان شیرپو او ویلفیر فاونډیشن ندی خلکو یو امید و دا سازشي عناصر چیر څه د شک په نظر ګوري نور عزت او ذلت ته الله سره دی یو بره د الله یو کیمره لګېدلې ده دې وخت کې الله پاک د زړونو نه قادر دی چې زمونږ سنیت دی د خلکو سنیت دی نو ډیره ګرانه ده دا ځان سره والې چڼه او دا بس یو ګوتې غوړي ځان سره واخلې صحیح ده او دا ځان سره کری واخلې ښه کتونکو خو دې سره تاسو مرسته وکړه ستاسو مرستې به دوی ته رسي موبایل نه لري افغانستان سره تعلق ساتي په یو چوپال کې اوسیږي ډیر سخت ژوند دی گرمی یخنه کې دی بچو دا ټول بیماران دی دی ټی بی مرز دی علاج پیسې مشر زوی مم ټی بی دا یو دی دی ټی بی و اوس مم مشر زوی ټی بی دا انور چوپال کې اوسېګو چوپال مې خو دې خو زندگی سم خراب اده اوس ته ګرځو زوی مې ورکوټه د پخوړونو کې ګرځي لو خراري بیا غته راته و خو بیا جمی لپاره اوس دې جمی انزام کو و وړه خو په ګرمیانو کې ځان نو اوس وزول بچی مو اوس وزول منګه دونه حیران چې خوراک رزق درکم نه لګي چا ته څوک واړه ورشي روټۍ ته وغواړي بازار لوی دی بازار نه راوړي موږ په سر راوړو زما بچي واړه دي زه نور ډېره خودکشۍ ته ځان مې تیار کړی چې خودکشي وکړمه څه دې بچو داسې حیرانه کړې یم چې ما نه پیزار پیزار غواړي خوراک خوراک غواړي او بچي مې هم راته بیماران دي په دغه وظیفو یا ساتي ضرور یې مرستیال شه ډېره مننه خوشحاله